جوات الحال ما ده حبيب سره وعده کړه دا زه محبوب سره په وعده کې بي وفا کیږم ما کي ميل يو کمپړي باندې تړلې شوې دا هغه پړې بکلک اوني سما خو ما د پیغمبر علیه السلام د خیمې نه موجودا کوا. حتی تل حفر مای زیاد ابن سکن میرا واغس زیاد ابن سکن رضی الله تعالی عنہ چې کله ما را واغس خیمې له مې راوړو چې کله مې خیمې له راوړو پرمای خپو باندې لړکړا هټ خپو باندې لړکړا اللہ تعالیٰ نو دا خیمی سر چکل ما خیمو باقا چپا کمبڑی گویا ترلے شوا ایک لک اونیو نور کل گزار روان نسو نکلک سترگی گویا کولا اکڑی چی دا غشی گزار رازی نو زخمی سینہ ورته ور مخامخ کی ناغه زنا د توري گزارا روان زخمی وجود ورته ور مخامخ کی محمد رسول الله باندې گزار نه پریلی سید الانبیاء په خیمه باندې گزار نه پریلی پرمای بہن مې زخمون رال په بہن مې زخمونو کی یو آه نارې کو دا आवाज محمد رسول الله واورید سید الانبیاء आवाज واورید دوانو جہان راغے زیاد ابن سکن زمکبان پروت محمد رسول اللہ ورتکیناس سید الانبیاء ورتکیناس اغس دیخ پلغیگ کی خودو دوانو جہان سردار تا زیاد ابن سکن فرمائی اید حبیبا اید اللہ محبوبا وفا اکڑاو کنا مامین اکڑاو کنا زما پوچ خود اللہ حبیب نور لاسو کی طاقت نشتا وجود کی ودریدو کی طاقت نشتا کڑے وا چیزا ما وجود کی رمک موجود وی خود اللہ حبیب خوزی گم بنا اید اللہ محبوبا نور طاقت کڑے وا پواد کی وفادار یم او کنا زانور کئی وزم ٹکڑا ٹکڑا دا پیغمبر پگی کی پروت بیاوی وفادار یا موکانا ما الہ الا اللہ محمد رسول اللہ زد لا الہ الا اللہ سمر وفادار یا محمد رسول اللہ سمر وفادار یم سارم لا الہ الا اللہ ویم سمر وفادار یم دا اللہ ز سارو ماخا محمد رسول اللہ ویم ز سمر وفادار یم پل جسم تا اگورا پل جان تا اگورا پل جگے تا اگورا پل جون تا اگورا دل میں سوز نہیں روح میں احساس نہیں کچھ بے پیغام محمد کا تم تم محوروں کا کوئی چاہنے والا ہی نہیں جلوئی تور تو موجود ہے موسیٰ ہی نہیں عرششتا سارم اغا سار دے ماخامم اغا ماخام دے زمکم اغا زمکا دا اسمانم اغا اسمان دے شپہم اغا شپا دا ورزہم اغا ورز دا نو رز بدل شوی دا نشپا بدل شوی دا نا اسمان بدل شوی دے نزمکا بدل شوی دا اشنا عرص اقا دی چکم دا محمد رسول اللہ پا دور کیو خوز بدل شما ما دا پیغمبر پا سنت پی کی خودلی زبدل شما ما دا قرآن احکام پسی پش اغور زوال زبدل شما ما قرآن مجید تشا کرده دا وفاداری دادا مین دادا زیاد ابن سکن رضی اللہ تعالیٰ غیگ کے پروت کم غیگا کم غیگا اغا غیگا چی دا عرش نهم اعلا اغا غیگا چی دا کعبی نهم اعلا اغا غیگا چی دا جنت نهم اعلا غیگا دا محمد رسول اللہ دانو جہانو سردار غیگا مبارک کی روح پرواز کی نکل جائیں روح نکل جائے روح تیرے قدموں کی نیچے یہی دل کی حسرت یہی آرزو ہے ساروانا
محمد رسول الله وجود نجکم دے روح پرواز کی غیغر محمد رسول اللہ تیرے معراج تو ہی ہے کہ تو لوح قلم تک پہنچا میرے معراج یہی ہے کہ تیرے قدموں تک پہنچا ستا معراج سمدنا پتد اللہ پکان قاب قوسین او ادنا ستا معراج عرش پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دخبر عشق دستر گبان لاس کے خور چی شہدا او تن گونی شہیدان وجود نرا روان چی پر استر کے اور تلاس کے خور استر کے اور لبن دکڑی زیاد ابن سکن ور تس فرمائے اے اللہ حبیب اے اللہ محبوب استر کی مکلا او کا استر کی مکلا او کا اللہ حبیب کا اللہ رانا پختن کا ولا چی ستا روح کل پرواز کو تجھے کل و پات کے دلے ندارا توا چی غیگا دا چاوا نزبد اللہ در کی پروان چی اللہ چی روح را نواتو نزما پسترگ کی دا محمد رسول اللہ چی حرف را توا زما پسترگ کی دا سید الانبیاء زما سر